له دغې فارمولې نه دې نړۍ د جوړه کړې محبت تقسیم په دوه مساوي زړه زما او ستا. له دغې فارمولې نه د نړۍ د جوړه کړې محبت تقسیم په دوه مساوي زړه زما او ستا. خو دغې فارمولې بیا دا نړۍ د ماته کړې ماته کړې محبت تقسیم په دوه مساوي مات زړګی زما. رامیز راجا مو د دوهم ځل لپاره میلمه کړی. له هغه نه به غزل اورو، شعرونه به ترې اورو. هیله ده چې دغه مرکه مو خوښه شي. خاورین وروره کور مو ودان جار د دوهم ځل لپاره نه ټول عمر مو کور ودان سه چې جنت دې تر پښو لاندې دی پښو ته دې درلویږم. جنت دې تر پښو لاندې دی پښو ته دې درلویږم که یوه نه شوه ادې نو یوه بله راته وکړه او ټول عمر دې د سترګو په لیمو کې ګرځوم ټول عمر دې د سترګو په لیمو کې ګرځوم دا یوه مېړانه ته وکړه شاعره راته وکړه. یو بله کته ده چې رقیب سړی نه دی رقیب سره په دې ملاقات رقیب سړی نه دی رقیب سره په دې ملاقات چې زه قرآن والی یم رقیب او که ته قرآن والی او دواړه په یوه سړي مین یو مناسبه نه ده دواړه په یوه سړي مین یو مناسبه نه ده رقیبه ما او ته هم دواړه پاخه قرآن وایلي. یو بل غزل دی چې په دغه ښار کې هیڅ د ښکلو قدر نه و یاره په دغه ښار کې هیڅ د ښکلو قدر نه و یاره د عطرو په دکان کې یې نسوار خرڅول او سیاست په وطن کې معامله وه په ناموس سیاست په وطن کې معامله وه په ناموس چا ښځه خرڅول او چا پلار خرڅول او دا غریب سړی په چوک باندې نارې وهي لګیا دی غریب سړی په چوک باندې نارې وهي لګیا دی زه دلته یم مخلوقه که چا کار خرڅول غریب سړی په چوک باندې نارې وهي لګیا دی زه دلته یم مخلوقه که چا کار خرڅول او په ورځې د محشر به دواړه ورکړو حسابونه په ورځې د محشر به دواړه ورکړو حسابونه ما وریجې خرڅولی تا کوکنار خرڅول او غربت و بیکاري وه نور څه نه و په دې ښار کې غربت و بیکاري وه نور څه نه و په دې ښار کې ناصح بیچارګي پکې جوار خرڅول زما د ستړي ژوند کیسه ده خو بس څه ووایو زما د ستړي ژوند کیسه ده خو بس څه ووایو د ارمانونو فلسفه ده خو بس څه ووایو او زما د جونګړې هره ستنه ده د وینو په رنګ زما د جونګړې هره ستنه ده د وینو په رنګ د انقلاب یوه لمحه ده خو بس څه ووایو او دومره څوک شته چې ورته ووایي چې ښکلی نه یې دومره څوک شته چې ورته ووایي چې ښکلی نه یې د ښایستونو خزانه ده خو بس څه ووایو او ناصح چې داسې ناقرارو مړاوی مړاوی ښکاري ناصح چې داسې ناقرارو مړاوی مړاوی ښکاري ورسره کړې چا دوکه ده خو بس څه ووایو یو غزل ده خاورینه ای دومره ژر څوک غاړه مفته چاته نه ورکوي دومره ژر څوک غاړه مفته چاته نه ورکوي هسې مې ستا د هوسونو ارزیابي کوله او جامونه ډک پراته وو ډمې هم په خوند نڅېدې جامونه ډک پراته وو ډمې هم په خوند نڅېدې ما د شیطان علیه لعنه دښمني کوله او دې شیخ په ما باندې د کفر الزام ځکه کېښود دې شیخ په ما باندې د کفر الزام ځکه کېښود ده به حلقه کول او ما به ربابي کول او زه د په شنو سترګو هغه وخت لا مینه وم زه د په شنو سترګو هغه وخت لا مینه ومه چې ما قرآن ویل تا قاعده بغدادي کول زه د په شنو سترګو هغه وخت لا مینه ومه چې ما قرآن ویل تا قاعده بغدادي کوله او مور مې له تندې مړه کېده اوبه یې ماته راکړې مور مې له تندې مړه کېده اوبه یې ماته راکړې د مینې حد و دې به خپله کریابي کوله
او ناصح به تا سره په نه خبره نه ورانېدو ناصح به تا سره په نه خبره نه ورانېدو اوس به دې هم پیروکتای موردي کوله اوس به دې هم پیروکتای موردي کوله په ډیورنډ تیر شولو اغزن تارونه په ډیورنډ تیر شولو اغزن تارونه ای مجاهد ملت زهر وخورئ یو بل بیت دی چې یاره لیسې او ښوونځی څه عجب دور وې یاره لیسې او ښوونځی څه عجب دور وې څومره شوتلې به مې وخوړې چې تلم راتلم به په یاد خو دې دي یاره لیسې او ښوونځی څه عجب دور وې څومره شوتلې به مې وخوړې چې تلم راتلم به